जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी ज़ेम महजूबीन एसन सासु खिदमत की उजल बिया मुंगा हाजिर यो मुंगा तदा मौके उजल बिया मिला हुआ जी महजूबीन लाउंज के तासु सारा चीज़ दे जमुंगा मुलाकात होशी तासु संगे रोग जोड़ सही सलामत हफ्तम संग तेरे शुला पूरा यकीनन डेरा खबर तेरे शिवी और खप मज़े के बतेरे शिवी और पजवान के चिदा लोड़ी जबरे और सख्त नहीं नुबिया इंसान तो द खुशहाली ऐसा समझने की गी दार टोल निजाम चल अल्लाह ताला कम जोड़ कर दाद इंसान द पारे जोड़ कर खुबाज़ औकात मुंगा लगे तादियों को मुंगा वाई चेहरा हाँ द हालात चीनी द जमुंगा मुताबिक न दी खुदा सी नबी आगा हालात चीनी आगा हम बिल्कुल जमुंगा मुताबिक हुई खुद जमुंगा नजर ची आगा सताई यानी कि मुंगा तब पसत बने चिकम सिजु नबी आगा कारी और चिकम सिजु न द अल्लाह ताला हिकमत भी नहीं आगा मुंगा न छुले दे नो पदे वजह मुंगा द वक्त नबिया लग गी लमन यू कम खलक चे पखपल जुन के शुक्र शामिल की यकीन लड़े आगू डेर मुतमईन जुन तेरे और द मुतमईन जुन तेरा बोलो द पारा द इनके सारे डेर ज्यादा जरूरत हुई फी जमाना तास टोल था पता रह जी ची डेर डेर स्तुंजे राले डेर डेर मसाइल राले खुदागे बावजूद अल्लाह ताला इंसान दा सुमरा हिम्मत वर की सुमरा हौसला वर की चाहे द हर किस्म मुश्किलात व दाग मराहिल उन तीर जी और वापस दे जुन तराश यानी कि द जुन सरा दुम रमीना कई पर दे जुन के पर दुनिया के अल्लाह ताला अट्रैक्शन दुम राचे वाले दे कशिश पकी दुम रा दे कर डेर हम सख्त ही खुशोक मर्क ता तन नग दी हर बनियाद मुझ चीज़ खैर दे होप फॉर द बेस्ट सबाब खूब इंशाल्लाह खबी او دا د دې دنیا د ترقی اصل چې کوم حال دی یا چې کوم وجه ده هغه هم دا ده چې انسان په ژوند نه مړیږي او د دنیا په خوشحالو او د دې د کشش نه ځان نشو باسره دا ټول د الله تعالی په حکم باندې کیږي ارسه کیږي نو ځکه په خپل ژوند کې ځان خوشاله ساتي چا خبره کوله چې را ایدیل ژوند یا ایدیل کسه ته وي نو ریپلای ډیره زبردست وا چې ژوند کې آیډیل ملاوېدل یو ناممکنه خبره ده یعنی کې په ژوند کې تاسو ته یو بندوي چیرې دا زما د لپاره آیډیل دی د بل د لپاره غا آیډیل نه وي خو تاسو د یو عام بنی آدم نخپل آیډیل جوړولې شي هغه وایي څنګه هغه داسې چې بعض اوقات زموږ په کور کې یعنی کې چې دوه ښځه خاوند وي دا خو یو بل سر نه لګي وي یاره دې کې دا کمی دی ابل وایي دې کې دا کمی دی که دواړه لږ کامپرومایز وکړي او لګ د یو بل سره چې د گزارو کی نو هم هغه شخصیتونه د یو بل لپاره آیډیل شي لګه گزاره به تاسو کوی لګه گزاره به بل کوي نو اټومیټیکلی ژوند چې دغه خشي خو که هر یو کس په خپل خپل فیصلو باندې ډیر ځان سخت ساتي چې نه زه چې کوم خبره کوم دا بالکل صحیح ده نو بیا ژوند د ځان د پاره ګران شي او د بل د پاره ګران شي نو لګ کمپرومایز په ژوند کې ضروری دی او دا غي سره پاغي کې چې د ساسو د خوشحالي راز پوشیده دی نو وای نوٹ لگ کمپرومائز ہو کوں اور زان خوشحال ساتھ ہوں خی جی رازو محجوبین لاؤنج طرف تھا اور محجوبین لاؤنج کے نن چی کم سندر گاڑے بہ منگا تاسو سرا چی دے داغو پہ حقل خبر یہ طریقہ ہوں داغوی خیستہ خیستہ سندر ہے جنید خان تاسو ہوئی نو بنیادی طور بانے داغوی تعلق خود افغانستان سر دے خو یو جدا گانا انداز یو جدا گانا آواز اغوی د دې موسیقی پا دنیا کی یو نوے رنگ یو د نوے رنگ پشانتے داغوی شناخت دے داغوی د وڑوکوالی نوم محمد صادق حبیبی حبیبی داغوی تخلص و ولی چه داغوی تعلق دا زوب نا اغوی قندهار تا اغوی شفت شویو او داغوی وو پشتونو نا یعنی که حبیب الله حضرت حبیب الله اخونزاده سر داغوی دا نسل او داغوی دا پشت تعلقو نو پا دی وجبانی دا دوی دا هر یو نم سر حبیبی برات لو شپک خوینده رونو سلور خوینده دو رونا او پا طولو که مشر چیو اغا محمد صادق حبیبیو تاسو بوای چې ډیرو خلکو تصویر کتلې وی هغه بوای چې محجبین دا خو ناشنا صاحب دی تاسو وای چې محمد صادق حبیبی بالکل جی دا غوی کورنه او د وډکوالی نوم چې دی هغه هم دا په 1935 کې یعنی کې 1915 دیرشم کې د دسمبر په میاشت کې د دنیا کې زیږیدل او جید په قندهار په خار کې او تقریبا داسې د 55 کالو بو چې کله هغه د والد صاحب سره هندستان ته راغل هغه وخت کې بری صغیر پاک او هند لا پارټیشن نه و شوی نو د دوی والد چې ولی په یو بانک کې مینیجر و نو د سفارتي وجه او په حکومتي سطح باندې د افغانستان حکومت هغوی افغانستان ته ولګېد او په دې وجه باندې هغوی د پاکستان هندوستان په مختلفو ښارونو کې ولی چې پارټیشن نه شوی نو دا ټول هندوستانو نو دوی په مختلفو ښارونو کې وخت تیر کړو د دوی د موسیقۍ په حق لبانی تاسو ته ویم چې د 15 کالو په عمر کې والد صاحب سره دی سینما ته لاړل او هلته یو فلم وکتلو سہگل نہ صرف یو خ ایکٹر بلکہ یو ډیر خ گلوکار مو چې دا غ سندرې د باور ورې دلینو د درړه کې دا سه شوق پیدا شولو چې زه هم سندرې وم او یقینا
کمی دور خبره چې کوم هغه وخت کې خلک د مور پلار نه باغوی ډیره حیا کوله ډیر بېره به وداغوی پزړه کې او کلاو به د خپل ځړه حل نشو ویلې نو مور ته ویل چې ما سندره یاد کړې د وو کالو په عمر کې وو چې زتا ته وورم نو مور یې ورته ویل چې او بچی ته ما ته وورا وا نو هغه د سیګل صاحب چې کومه سندره وه هغه د پخپل ټکو کې یعنی کې څه غلط اسه صحیح چې دی هغه مور پلار ته واوروله خیر خبره د ماشومتوب وه خبره راله او لاړه تیره شوله پنځلس شپاړسو کالو په عمر کې ریډیو افغانستان ته چې کله دوی لاړل او هلته د سندرې د خواهش ظاهر کړو نو موقع ورته میلاوه شوله د سندرې ویلو خو چې کله دوی سندره وویله نو هلته چې کوم ماهرانو هغوی ورته دا ستا کار نه دی دا ستا فیل نه دی دلته ته سندرو له مه راځه ځکه چې ستا آواز بالکل نامناسبه دی د سندرو دپاره خیر ناشناس صاحب واپس رالو او هغه وخت چې دی ظاهره د هغه عمر داسې وي چې په هغه وخت کې هره خبره په انسان ډېر زیات اثر کوي خو هغه اثر چې و هغه منفي نه و بلکې مثبت و دوی خواري شروع کړله او تقریبا درې میاشتې خواري نه پس دوی دوباره ریډیو افغانستان ته لاړل او چې کله سندره وویله نو هغه د خلکو خوښه شوه اوس دا درې میاشتې چې کوم د دوی د سټرګل وي دا څه وي دا داسې وي چې د دوی والد صاحب یو د هارمونیم کتاب راوړی و چې په هغې کې به دوی هغه لوستلو او ځان له یو هارمونیم پیدا کړی او د شپې به بړستن په ځان واچوله چې د مور پلار پورشن ته چې دی زما آواز لاړ نه شي او هغه به یې زده کړه کوله دا درې میاشتې مسلسل هغوی د محنت نه کار واغستلو او درې میاشتې پس په ریډیو افغانستان کې د هغوی سندره واورېدلی شو هغوی باقاعده د یو استاز نه زده کړه نه وکړې خو هغو همیشله ښه سندرغاړي چې هغه خپل استادان ګڼلي د پاکستان لوی نمونه د هغوی موسټ فیوریټ وو لکه مهدي حسن خان صاحب غلام علي صاحب فریده خان د فریده بیګم میډم نور جهان د هغې نه علاوه اسد امانت علي یا د هغوی والد صاحب چې هغه دور نو دوی همیشله دا ویلي چې ما زده کړه چې کومه کړې ده هغه د دې استادانو نه ما کړې ده نو دا د ناشناس صاحب یو وړه شانتې لږه بایوګرافي تاسو سره مونږ ډسکس کړله ښه تاسو وایي چې مهجبین نو دا ناشناس نوم څنګه را پیدا شولو کله چې دوی په ریډیو کې سندره وویله نو ولې چې د والد صاحب نه یېرېدل نو دوی ویل چې څنګه اوس د خپل نوم سره د دې څنګه اعلان وکړم نو هغوی ته وایي چې ستا د ګلوکار په ځای کې څه نوم واچو نو ده ورته ویل ناشناس نو هغه ورځ نه ناشناس چې دی دنیا ته را مخامخ شولو او تر نن ورځې پورې د هغوی یو جداګانه انداز او سټایل چې دی د هر انسان په زړه کې خپل کور کړی دی د دې ټولو خبرو نه علاوه تاسو ته پته ده چې موږ تاسو سندرې اورو نو هغه سندرو دپاره به موږ یقینا دعوت ورکوو د مان نولي جنید خان لا وعلیکم السلام څنګه تاسو جنید تاسو آئے واو ریڈ اینڈ بلیک ہاؤ کین اٹ از ا گڈ کمبینیشن موسم بدلی کی ماوی ز کلرز ہم داسی چوز کا خپل وارڈ روم میں وارم کلرز ہاؤ کین اٹ ماجبی لو نو گتا سو وارم ویلکم ٹو وارم کلرز سرا تشریف کی دیجی پلیز جی پلیز کیرا دا سو وقت آہا ہا ناشناس او ما تاسو ډې زبردست خبره کوله او داسې انداز کې بیانوله د غیغه هیستری او چې ما باندې ناشناس اس زتن شناس شما بالکل او تاسو کوم سٹارٹ کیجه ماشاءالله خبرې کوله نو زله وختي راغلو نو تاسو خبرې اورېدې د مهاجبین لانچ هر سیگمنٹ ډېر په موږ باندې خلګي خوګ لګي الحمدلله یو ټیم یو نو اې کتا سوچ کوم خبره کوله ما حالکه ما چې ډرایو کو نو ما دا سوچ کو یاره احساس په ټکو کې بیانې کی خو نه په ټکو کې بیانې دي شي چې مهاجبین غواړي او اسپیشلی چې طبيعت ملګ نه احساس شانتي او په کیمرې کې به خبر نه وي چې ښایي نه خو موږ ته پته لګي کنه نو هغه بیا احساس ډېر خولي بیانې کی او تاسو چې ناشنا صاحب خبرو کړه هغه بایوګرافي د هغه انټرویوز ما مور دل هغه دا خبره کوله چې سلور کال پس سلور کال ما په ریډیو کې شکار وکړو نو یو ورځ زما والد صاحب خبر شو او آفس کې هغه راغې ما څه خبرو کړ چې دا زخه خبر شم کړو نو پرنسپل خبر هو دا چې تا ما نه دا خبره د کور پټه کړې و دا خنه دا نو دی ورته چې بس دې زب خنه غواړم نو هغه وته آپشنز ورکړل خو دی چې نه آیل سټیک ټو د لټریچر کنه آیل سټیک ټو د میوزیک نو دی په 1970s کې سوویت یونین ته دی چلیو نو په پښتو لټریچر کم دومره په دنیا کې زرم چې دا غي نوم کول دي حالکه نورمالي زموږ د سټوډنټس ملګری چې بهر تزینو کیمستري فزیکس انجینیرینګ ډاکټر میډیکل کې وی خو دی خپل په پښتو لټریچر کې زده کړو کړه دا ډیر غټ خبره و بالکل نو چې دی هغه ناکام شو او بیا کامیاب شنو ای سره خبر راي دا وخت کې سندره پس وکم زه خیر نه نه بالکل بالکل نو ما خبر کول زکه چې تاسو سره از د کوم نو هغه چې دا زګورم دی د جونګا سټرګل ګورم نو زم چې
ناکامی هم دک شانته دا څنګه وریز راضی او باران وری کنه نو هغه باران نه بچ کېدل نه خو هغه ناکامی نه بچ کېدل الی چې ما سره هغه چتری وی چې دا هغه تمو اراده وای بالکل چې دا اراده چتری وی نو هر رنگ بارانی سمره تیز باران یغیر ځان بچکول شي بالکل دا ناشنا صاحب جو نمایز دکړو بالکل جی بالکل دا وی جون چې دا هغه یو دا سټرګل او یو دا مهنت چې دا هغه یو پورا مسلسل لار بداغوی او غوی پاغي باندې ډیر په خانداز باندې خپل سفر تیر کړلو مونږ د یو وړي دمه ساسو نه اجازه تلو جی وړه شانتي دمه وړو او چې دمه خط پشي بیا به ساسو په خدمت کې واپس راشو او جنید خان تاسو سره خسته خسته سره شریک